ساتر. ما تاكا يا مرغوره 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 لك هذا ما يانس تشترنا فريق لا بياز غرد يوڑل لا اسرنا غرد نجي يوڑل لا دا غرو ركا دا غد او غرا اي بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمه الله وبركاته من ګروپ پای مراول هله د جوړ وسې خوشاله وسې ماما جان واده دین او خامخه 13 ورځې مو د دل لپاره کال رانیول من خپل شو پروګرام دی او نن به هغه د چا پر چا باندې له نا وکیل لپاره رانیسو ما ته خو ویل سی ویډیو کور چې زور درې رقم مثلا کالی وس پکاریږي د سره لوس دون نه پکاریږي سپین دی زرغونه دی او همداسې سره دی نو د داسه خبر مش پښتنه وکړو چې هغه په خواني زرغونه کالی نسته که څنګه کار وس نه کیږي وس هغه ماشان کیږي نه دا ماشي دی هغه ماشي دی هغه ماشي دی نه مکه مقصد کا کور نه خوش بیرته راوړای شي سي دی مشکل نسته دا غي بیا چې تاسو سپینې دا ونه پرې سپینې دا خو به خنه بابا دی یار دا خدا د رنګ مال میږي چې د نه بابا دی زنانه په سودا بیا موږ شپې ښه دا خو اوس لا دا چې سره شکېدلې دي نو دا څه شکېدلې دي ښه وو وښ کېدلې نه دي دا ویني دا دا څه شاد ښه هغه بیا چې نه خوښ وي په دې کې بل رقم نهسته بل زیمې تر واخ بل زیمې تر واخ یوه ودو چې دا رقم دا بیا هغه ته جمعي ولا دا نن دا چې شورته وایي جاپان سنټر تر راغلم کندهار سيتي مرکز دی کندهار سيتي مرکز د دوه منځلې دی نو دا چې دا تاسو ویني ملګرو دا تر ته ګوره په خیر شسته شسته کالیګان دي خو ګران دي نو موږ به هغه د چا پر چا باندې خپل وسو ته هم څه ګورو دام سپین دي دام سپین ښه پایځمې دا به قیامت کې دغه څه څه پورته دي دا په څو دي دا د دې د جې ځای نه کړتو ان کستا د پاره نه زما د پاره نه خاطر د جې د پاره نه نو نه سا مې راوړي بیا چې پرڅو حساب یا دا خدا تا او دا غي دا غي فزر روپی دا دا غي کاري په دا رقم کې بل رقم رنگ را واخله سپین را واخله سپینې ګولې جلای وو دا غي او جوړه دا غره واخله او زرغونه ګردیم بکښستا دا غي ګردی یو او دا په ورځ مثلا د خوین د کم ډیر کاري ګرد زرغونه خدای زوی څوک به تجات کی څوک به پنجابي کی څوک دا غي ګردی کی دا غي پنجابي پنجابي به څنګه جو بچا کی څوک ته وای څوک پنجابي ته وای هغه یې گرجی و دای په پنجابی و دای په جمی دی دا جوړ دی جوړ دا جوړ کالی چې جوړ چې ش نو دا بیر تک نه کې کټیج نه چې بیا ته پر تانګ نه کټیج دلته په بغلو کې کټیج ش اے ماما دا جوړ دی دا چې څنګه خوش نه دی ماشاءالله سوسه سپارم دا دا رنگم شایسته خوندور دی اے درو رې ودان یو جوړه دا خالی راکا دا یو دا غنښه وو دا ګول دی موږ یو دا ګول چې دا ار ګول خوښه ګول به ور ماما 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 زای خو چې ولې دی د خیر ان شاء الله وو دا غت سر وو زای مو دا غت سم جوړ ښه وو دا نقش مو ګوره چې دا نقش خوښ نه جوړ دا نقش یا جو جوړ کړي بیا را وخت ور به جوړ و چې جوړه نه وخت دی ورور هغه به نه په چیر مل می جوړه رئیس سو واده په ورځ دغه شایسته جوړه دغه دغه وا جوړه ته پیښه شایسته جوړه نو نو پر ما فرق نه یان نه خوښ دی نو سم مشکل نست مشکل نست دغه بل سپینې جنره امره هغه خلاص هغه نست خیر پکاره و خیر پکاره دا سنټر چې اول را جوړ سو دا ګوره ا برادر دا سنټر چې اول د واره جوړ سو اول لانی په ما جوړ کړی سلونه مخ کې جاپان سنټر هم جوړ سو جاپان سنټر را وروسته دا ځای جوړ سو دا په خوا کې پایځه شاهي صاحب په شي شو شاهي سنټر نو اوس کندار سوي دی مخ شاهي سنټر چې شاهي سنټر سو نو سو اول لانی په ما جوړ ها واخ نو نن موږ په دې خاطر باندې دا سړک تر غاړې در دکانو مو دا ځای شو بلې دلته در ترالو لو چې ماول تاسو په قیمت کې بل شاست او شو شیم خرسي اې دا ګر شانه پراجي ته جه دا سپینه جوړم شنه دا ها
اے دا جوړ سوي نه دي جوړ نستا پکشي دا جوړ دي بس دا به په پرجي ور جوړ کي مو په داخه جوړ جوړ کي داخه سي دي سي ها استاد خيات دا اشه یوا دي کدا پړوني خو به خيره نه دا ول رستور نه دا فلاجر نه غره کمرې فلاجر رنگ دي لا فلاجر رنگونه نن سبب خي ډير کي دا ادا پاینا بس اب چا خو جاغه دغه جي هغه يا هغه به مکسيان کيجه مکسيان مش په لوس نه لرو مکسی په څو دی مکسی هغه بیا پارک په شي کې دی د لزر دومستا د وزر دومستا د زور دومستا د پنځو زور دومستا یا مکسی نه غواړي نو مکسی څه کوي دا زی دا غي وګړي شي دی بیا نه اوسه ش او هغه څه کیږي هغه په کرایه دی وزاره په کرایه دی په کرایه ها هغه څه دی نو په مار څه دی سلام نو دونه خونه ده نو دغه دونه خونه ها ورور دام پیکا د دې سره بیا یو شی بل غوشت غواړي ها خپل پایجامه ده ها استر بیا څه غواړي لنج لا یو ته وای استر ته وای استر هم رانو استر نه بیا موږ نه لرو دا به خیاط به خو خیاط بسر جوړ خیاط بیا ام در جوړوای کور کې جوړوای شي ورور خیاط ده کور کور جوړوای شي کور ما ځ استر ورکی استر ته لنج زیرای او ته وای استر کور به جوړوای شي نو بالا خسین دا غیل استوري غیل استوري ده دا پایجامه ا سیدی د غب سره کا وروره انا ری رنگ دا ایست کرا نه دا از دا دا هغه سره هغه جوړی کا غن رختړی جوړ جوړ سره جوړ راکه وا دا خپل خپل کوم جوړ نه نه پاسو دا سره یا دا و دا بره کیشي سره جوړ اس واغه زغونه دغه سپینه ده دا ونه ساوز نه نو ملګرو د دې کندهار سیټی سنټر د مسول څخه ډیره زیاته مننه کو چې دا کالی د وورورې راتاغه د چا خبره په زر افغانۍ باندې شمار کړل خو د دې کور ودان ته په څو شمار کړل دا په نسو دا په نسو او دا د 300 افغانو سشتي ماته په 1500 افغاني راکی ته ما جان لپاره په دې کې نو زبیولا کم جوړ دي دا جوړ دي دا د بای جوړ دا دا جمله بار څه وسه جمله 1500 900 900 دا څه 200 یوی یوی څه وسه یو جیسه درې زره وسل دغه یو خلطه تر واچو او داسې په کور کې مې ود وی جوړی را دغه کچ په کور کې ما غونډه سه خو په لحن یعنی دغه د واده لپاره غواړی کنه کې دا نه غوړ چې شزم بیا راتلای شي چینج کې مشکل نه صحیح دی او نو دغه شان نه پرسه مړ دی واد واد لپاره ډیر ځان کړی شه او نه دا پلان تو کنه په 2000 په 3000 په 5000 صحیح دی صحیح دا درې سره ته پیک واچو سر دې خلاصو والا خو مقصد ماما دا مې کس مې وستل مې کورونه هغه تر اشکارا کته ما تاسو نه ولاه کومه دا به دا د کورس ټانجه
په کور کې چا غونډه دا موږ له منی پاسا په وساو کو دا وروره په سیسټم لپاره پنځه ساو ش و دا کور نه خلاصي دا مورینات ش و دا په چې کې مکسیم ستا مورینان دې د کاټن دوم ش دا نور شټانه نسته دا دا ښه شټان دا اگر دا چې ما ز خوښ کبر ز نه پته وای مو ش مو ز خوښ ما سیسټا فارسی یا په خو خو دا انجه شټان و او خو بیا نو اخو اخو بیا در ستاره بیا در ش اخو شه د کور کالی ګانجه اخو یو جوړه د غور وکوروره شه دا رنگونه دا خو نو بخښ سره دي شه د څه بو وکوروره دا رنگ دي دا دغه کسې دي و جوړه دغه او فاتسو و جوړه دا کنکا اغم ششې دا غم پورې دا ششې سې دی وا جوړه دا کبالا سې دا وته دا خلاص کا دا به په کټن کې شو چې دې ښه ستا پورې دا نو جوړ نه جاوه خپل ته بیا چولې ژه شو دا فن د دوړ کارونه یو رقم یا یا جلا دی شو جلا دی سې دی بالا دا اتم سپین سو سپین رنگ کې کبل دا اس جوړې ژه لکه دا یا مشکین اخو دا واده شم دا چې په کور کې اخو نی بالا سې دی وروره دغه قیمت په څو دی دا په 800 تر مين مې په شپاره سات کومره بدام پر نه سو دا په نه سو کې نو خو هغه رقم یې کچ په 15 15 سو سي درې سره بار 15 سو ولا نو دغه جام خو دا څه شي دا دا ش دا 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 پدې واه باندې ګټه مره په شته وان درسته شه یو جوړه دا تور روکه سې دي ا دوی جوړي یو جوړه هغه کا ایسه سه ها سې سو دا بار درې سر په څو څو سپه انو یو جېسا واغه بیا پنځه پنځل پنځل څلور زره شپږ سو یو درې جوړه چوټ را خوښ کسي څلور زره شپږ سو وو یو جوړه دغه پر کښې دې بل ټک دې زه یا نو خو دغه شالت بچو ټول راځه او څو څو اخو د درې دانه دا که څون تر واچو ها دا رنگ فن را کی بل رنگ نور بل رنگ کم را کم یا ښه دا به خښه تر سې دې درې جوړه دا د شپږ جوړه دې کاجې درې جوړه چوو جوړه بل څه سې دې دا بل کښون سم لار واچو راچې ما شاګر جوړه سې دې ملګرو یو جوړه مې همدغه ورته انتخاب کړله ما جام په خپل خوښه کړل او پاتاسو دا ونیسه او یو جوړه مې دا ورته انتخاب کړله د کور کې چې مثلا په پښکی واخه او دا یو کڅوړه تر اچو یو جوړه مې دا ورته انتخاب کړل زرغونه جا کالو سره هغه سپین د کالو سره بالا زرغونه د شو تکي نو بالا نو بالا څنګه ورته دغه کړم دا جوړه په او وساو د ورکی ماته پدرینیم درنیم ساو غونی باندې راک پدرینیم ساو دا پدرینیم ساو دا پدرینیم ساو دا د 1500 واخه د مازی او دغه ته واچو جمله ټوټل 1500 دا 1500 یو شی مورای سو بلا کار خلاص ګورو دغه ا د سر شال دی اغه مې هم د دې خیر سره ورانی وای دا جل په لوي دي او دا شال دی واه انو دا دوام سوال درې جوړې چپې سوال شپږ جوړې کالي سوال وو دا ته ما نه درې جوړې چم پلان تقریبا یو لس کلام ګرځرا وو یو لس کلام شه ګورو ته حساب ک څو سوال یې خیر سه دا غدي دا غدي دا غدي خیر سه دغه ما سي حساب ورته وک هغه 15000 شپږ نیم سو سوال یې دغه شالو د جړ پلم پر مشته وخت ته وکړنه د ما د خاصه تو پاو قربان سم دا مشکل را لبی د بل وخت پر بل وخت نور زمان ستا په کتار ته خدای ستاسو مشکل درال کی ورو د دا ځوان سمي ولا جان د سی یو څو نمبر کیش تقریبا د اتلس شپارس ورځې د اتلس شپارس ورځې مخ کې دو منزل درلود چې دلی په ستریا پوری د اسلام اباد کراچی انډیا چې د یو ځای څخه د زنانو باره کې مثلا یو د پیشین سامان یا کالی هر څه چې و هغه دی درلو د پدې سنټر کې لوړ ځای بس وس وزل سو د دغه ځای څخه دا ور کم ځای څخه ور راتوي سو دا د ګستا غلانی منځل موږ د لوړ ځای سالته لوړ ځای ګرځ د وره خسته و یاران په خبر نه و سې
سر خلاص نه وردل تراتی سود تمانو نه چه سخت ور رسیدل الله جده د مشکلات پر حل کله خیر سره وسم لمر سره ډیر شو کړل چې د زرو روپو شی بو په نه ساو بیا راکې د 300 روپو شی بو په 1500 بیا راکې کور د پلا لو ده دغه وس نو څو څو د 15000 شپږ نیم ساو هغه سپدې لا جوړ پلو و دغه پر و نه پاسام یا دا الحمدلله ارتست الحمدلله ارتست مشکل نست الله خیر په کار دی وروره مقصد د مسافر خويند لفاره په همدغه کندار سیټي سنټر کې ارزان حکمت با ګران هر رنګه شایسته نه د غریب د خان لپاره رقم کالستا مثلا سمي الله جان شذر سره کې ان شاء الله تعالی یو پرنا ساوس ولا بل پرنا ساوس و ابو پجارل ساوس ولا او هغه درې جوړې پنځل ساوه او چوټه په درنیم درنیم ساوره یو زر پنځوس به و او زر هغه شالون دغه و د شپږ زر شپږ نیم شپږ زر شپږ نیم ساوه شپږ زر شپږ نیم ساوه اچھا شول دا دا یو دوا درې څلور پنځه شپږ شپږ نیم څو پاتې سولې؟ نیم سل افغانۍ بس پاتې. ښه؟ ازه قربان سم شپږ نیم زر افغانۍ سولې؟ ازه یعنې سل امریکایي ډالر سولې. خیر په کار دی ملګرو ماما جان ته مو دای دی بس له خیر سره کالي ورته رانیول الله پاک جل جلاله دې هغه د چا خبره د ټولو همکاري قبول او مقبول وګرځي ستاسو همکاري دې الله قبول کړي شکر. الله دې جنتی که نور زمان ستا دغه پاته دی اول پاته ډیر ستا خدای دې ستا کارونه درسره کې صحیح دي زه له خیر سره ملګرو ته څه شپه پاته وروره څه شو کې وره زه وروره زوره وانیو ملګرو درځي د خیر سره مخته زو چې مخته سکو په الحال هم د نو وکیل لپاره چې څه پلان وو هغه الحمدلله د واده کالی د کور کالی چوټي ژړپلوي دا سیستم څومره وستون هغه بس برابر سو زول خیر سره مخ کې د خدای په امان دا په څو دي دا په 200 نه په 200 غني مول تا خالي به نور هیڅ شي ولا کوي وکه خد سکه صحیح دغه وک او 15 متر او څو پارش خوړی بیا سره هغه پارش مړه اری پرشیت څه کوي؟ شر پرشیت چې کدا خالي د دروازه نه جوړ نه وځي هغه پرشه وار دی دغه دروازه ته واري بل په شور پکې مو شي شه مو دا شه مو دا به ول مال د غریبانو غالي دغه د سیمه ته هغه چې پوم ورکه هغه شي هغه غالي ګرځي کې پڅو ده 15 متره و 15 متره په 15 زره افغانۍ ستا شه په شپږنیم زره ستا په اتزه باندې زبسل بلیش وروره برته د غریبۍ شی به واخلو د غریبۍ شی زموږ څه په واسه پرې هغه څه صحیح دی یو دانه دغه شی راکه په پاک راکه او پرش راکه 15 متر راکه 15 متر او بیا سم وروره هغه زموږ وروره څه څه نو کې دا غدم د موږ ور دي وروره ها پای پاک دا صحیح دی بل دا دا نه خلو هغه صحیح دی دا په څو دی صاحب دا په شپږ سو یا چې شر سره وکړو دا کاشکا وروره شوکه مارنی ولې دی په څلور مې په دوله سوال څلور متره ده نو کا وشر سره وکړو په درې کې ده پیدا ما در ته راولو پیدا غواړم دا په بل رنگ کې نشته دا رنگ سي دي ماما اه بس سي دي دا رنگ خو دا پر سر سميږي بس سي دي څه خبره ده کاربیر چا ور لاس سر دي څه ازا سي دي نو هغه نوړو يا هغه د دروازه پر کومري هغه دروازه د جنای په دروازه د چې د ورننه چې دلته واپ دي بیا بیت شروع کیږي څه یو هغه کا یو دا کا یو هغه پرش کا برګر دي صبر توګه څه وسپلې شکوا شکر دې دنیا دې ناس بس کوا فکر نه مثلا څنګه به شنو مساو څنګه به ساو شي پینځو ساي نه غواړي څنګه به ساو لا دی دی جوړ نه دا په سو و علي هغه په شپږ ساو په شپږ ساو نه په پینځه ساو سي دی وروره ولا کبالا مارني ولي دي نو خپل شو سره وروره دا مارني ولي دا په پینځه ساو دا خیره پینځه ساو اکه او پینځه ویش ساو سي دي بادا خو نو وسه پینځه ساو پینځه ساو سي وات کاربیر څه سو حساب دی په څو دي څه بادا دا کاربیر څه سو حساب دی په درې ساو شله
روٹی کون بکار سیدی بسم اللہ الرحمن الرحیم اور سدلو ماما جان کور تھا برزی ورور اشاند تورک شاند تور واخ نظر کسا شاند واخ ورک شان شان ورک برزی برزی نظیم الگرو بگور چھ دروازہ کم زائ تر سوال یاد دروازہ خو نہ دیا شی ولی تا نہ در شام او قدر خو نہ دروازہ بتش سید سید کم دیا سید پکڑا تھا استا استاد دا استاد دا ساری پختا والے نو چی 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 شوکر سلام علیکم تا پساری پتا یو کل کنگ شے شوی سلام علیکم سون غٹ کار دی کھڑی دی والا اور تو گور یو سون غٹ کار کھڑی دی خور کی دا یو کل کنی واز تا کھے شوی نو نا کلا تا و دا دروازه ته پس دغه نور خاور کله خلاص ولا نور خاور دغه خپل بیر کدا سال په خاور نو شه شه سجه په دې کته ته تا دی ورو ماما استاد مش چلتا دروازہ بالا با فرش پک شاور کیا منگر ګورو د کندوالې د سړی داسې کارې اوس نو چې کندواله په ماڼۍ باندې بدلې نو خامخا زحمت وو د کلکین جوړوي لږ چې هغه ځای رانړېدلی دی هغه ځای زموږ خاص دغه ورکړي ګاش ورکړل دا به وروره ماما داسې کې
ماما بدا اسکی وروره چې دغه د دروازه مولا سره څه شي دي او هغه زاب سره ورته دغه وروره صاحب دا نه وکي ته میا غوړ ته وای کالی ارڅ چې وسر اخلاص دغه سټ جړ په لوي ار شي چې تسل ته کور ته ویدو هغه مې وروکړه بل ما ماما ته وای وځنه تاجني وځنه کومه فاصله اوس ولې دا خونی پرشتي خونی پرش دا ولې سي دي تراسه ماما تا دروازه نکشه شو نه زه به تا ته اگنور کار نه څنګه در دا د خونی مو ستا ده شه دا داس سٹارټ دی او دا د خونی هغه څورتای غلی چا دغه او دا د دروازې پای پاک دی سی دی واخه دا شان مال د سنبال کړ دا نو خو وس چې ګر در سار پخته کېږي ته به چې دروازه جوړي دا نو خلاص او دا جوړوم او دا غزا ما ته تکلیف راکړ البر دی نه دی هغه به خلې را شوا سو در بو او بیا باغه اختوم بیا میګاچ واغ بیا مسره ټینګ کی دغه مکه والله خو ما خیر ما دای درته وای نو دای خرکې سره ته پاتې خیر دا کې کور دی ودان تشکر وروره کوم خبر نه ده بالا بس ځان ما سره سړی کې وروره موږ کې دوا وکړې هیڅ مشکل نه ده ولې نو کومار وخت دې ته کوم په تورې شپه ته کوم سفر ته مرګ ته مسافر ته په تورې شپه کوم دوا دغه وکړه زه وینې صدا غوې سفر ته ترځې ما شان منځونه دي ملګرو یو واده کایو واده کا ګوري ملګرو زول خیر سره دا چا خبره د ما شان منځونه کوو نو فل حال هم دا څه سنبال کښېږ ده مناتې کښېږ ده دروازه به باید تر سهاره پورې جوړې ده خیر انشاءالله او پاته سو بارو بیا سبا دا کارونه پسې وکړو صحیح دی سمه ده راځئ د خیر ملګرو پروګرام در پای تعقیب کړئ بسم الله الرحمن الرحیم ملګرو په خیر اغلاسې له د جوړ اوسئ خوشحاله اوسئ وختونه په خیر وچښې تږې شوې وچښه یا بخار تږې شو دی نه تږې وچښه یا دغه موږ زړه دغه پاره یا وېڅه یا ور نه څوم یا وېڅه دا دغه مونږه شنه خپل تی دغه په کوم غلکه نو تاسو ما سره دغه په زړه غواړي ملامت نه واده جره نه شېس وو واخښه کوي څه خو دا دې درته بس تکه ولا خو د خیر سره نیک سره خوشاله په دا باندې نیک سره خوشاله یا پر خوشاله دا پاک ته خیر درک قران نن داس خوشاله اتر دې مون ولا واکه اشته ما واکه اتر دې واکه اے مون جالي وبخښه اے پرون د دکالي وسو نن دا نو کوي د پښو وسو وره ودان خدای پاک یو زنه وای لا څنګه په کار کې د ته بداس یو د غور وکه جوړ نه دی تندای به وردا خو وای وانج بره پنه بل دی بل ما ده خدای وای ځک نو کې یو پلاټ څنګه بیا څنګه بیا څنګه نه ولا خیر وکړه مشکل نه پاک خیر په شیر ته دا خپل چې موږ خیر په شي کې تو کل پختای دي ټول کې به دي خیر کور ودان د ملګرو کور د ملګرو مو ته خدای پاک ته وزنه ورکړي ولادې هغه دنیا او دا دنیا ورسته مکه امين به خدای پاک ته مینه پال د خدای پاک ته مینه پال دنیا دنیا ورسته مکه هغه دا دنیا ورسته مکه امين خدای ته زما سره زحمت شول دي زما سره ځان خور کړی هیڅ مشکل نشته نن شوروا در باندې خورم یار خدای پاک ته ولادې وزنه درکې صلی الله جان الله پاک ته غمر کو پور جو ودان خدای پاک ته وزنه درکې ته ډېګ ډېګ ګورنه ملګرو وې کله ماما په بلال خلاص شي خو زه به شروع وسم تا خبر خلاص شي و و و خلاص شي وخت شپه زی دی شپه مرا کاجه دا دا څنګه ان چې کا شاګرد مې دی ټول بل بیرک دا تر کې دا بل بل هم دا هم د سار څه غو دوه تا کا سابې دل ته پکو ولر د خپل کا صاحب دی پټاټې دی راوړې ماشاءالله ماشاءالله راو راو دوه پټاټې وښه دوه نه دی لکه پټاټې چې موږ دوه راوړې دا د مرګو ته فار دی ها به وای دا د ملګرو د پاره ملګرو خو نه ته نه شو دا د ملګرو د پاره دا د خپل ملګری دا وروره که ته مشهسته یار او وای اجازه ته پتا به دې په پټا کې خورم بیا مو څلور دا نه ټیک زخلو مقصد ملګرو نن درته کندارې شوروا او هغه هم سرکړې شوروا په خو چې ډېر لذت په لري ډېر خوند به لري ستاسو طریقې زده ده زه هم کوشش کوم د چا چې کنداري شوروا ته واکیش هم هغه ورته تیاروم د خیره ستاسو خوا ده شاید مثلا نو د چا خبره د دې شوروا لپاره ډیر شان او ډیر زردک کې می شان رقم رقم شان خو یا کاکا وس زردک وخت یې دی وای چې څه تیار هغه دی یار چې مش څه لرو هغه به ان شاء الله تعالی دغه سب کنداري شوروا درته په خاکم ا غوښه چې څنګه راوړې پنځه یو کیلو دي څومره یو کیلو بالا دي کیلو په څلور دي یو کی چاریاک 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 وشه راوړې چاریاک وشه راوړې نو له خیره راځي ټیک سره ورور سایلنت کرو
راکا پیاز پیاز ورکړه ای دا نه مرچک خو خره نو شي بسم الله الرحمن الرحیم دا دا یاره نه په مخ کې خورم یا خا یا می خورم وره کا میجه بسم الله الرحمن الرحیم بسم الله الرحمن الرحیم دا دا شي را کړی وا و دا دا بس خوانج پکړی وو صحیح دی وته هغه اوس نه به ورته ګوره اپ دې موږ کوچ نه ځکه چې اوس هغه د سکلا ور سره دغه نه کوم خو اوسول ګوته د ګاډي په پلو پلو دې باد وې پلو دې باد وې زړګو ای دا زغلی راس زړګو د الله خو به دا غونه خوند کوي نو سره کړی به څه خطر ورته وایي ورسه ماښام غوړې نه راوړه بوتل څه شو کور دې وړې نو دا شروع سامان او بس ویژه اوس نو یاره ورسه ورور سامان او بس دا کور نه کې جېدې دا شو سامان د اشپزي د خبرونې سامان چې پاتې شي هغه به دې کور ته وړي روبم دی روبم راو روب ما ما واه دا مرګری خامخان او شاګردان خامخان د دې ما شته ته نه په خبر هو د پیټه ماته زنګ ورو چور را د چې دې بیا زه دغه نه بس ورو می دا کور می دا کور یا ته خو نو خدای بنده شپه شله کوم کپلای ور کوم دې دا بل کوم دې تا ور د ولما ده دا پیاز چم خوب نو دار چایز دی یا دا سره کرا بغي سر دغه د کلو سر ورور زه باندې دار کوم که زه خرج ما ډال درته وکم خو بهره جلا خبره دا غصه به خنه غصه مو بخو ما کا ورور زه چې د خدای اک خبره درته وکم زما دغه ساتول یا د چاړه پر د مرچک لا ولاکه پرځو کیږي زه بیرېژم ته دې سره نه بیرم چې زه بغو ته پوام یا زما زړه نه کړم نه بده زما زړه ولا کا پر کیږي زه چوم د زړه می خوره کیږي چې د اشپزان څنګه کوي اوس غو نظر نه وي اشپس سو يم بل الله خدای جو کی چې او مستر شاګردان و مشکل بل الله خدای د بدن بسم الله الرحمن الرحیم سور ته وایي بسم الله راکه دا غورګي پیاز به ور واچو او بل الله خاص دا څنګه شاګرد استاد مخز غلی نو خو ته الته ساتي دا پیاز به دای جر میکروب ټولې ستد تو واجس مو چې دا مې دای کی بل لا پالیات شروع دا واجس څنګه څنګه وروره زه شروع ته دوه نور مې ورچو ور سره سره بس تا ورچو ورسته هیڅ مشکل نه لري پر بخاریا پارک لوس او دا غنی کې غړتي دا به داس کړ دا د لوړ کاري زوښ په زیدا و زه ساده په داش په زیدا ته کوم وروره پښینی ماډل مې مزداده پرون پښینی ماډل څنګه در پچر در سور کی څنګه به پوښ خوان دی وکي یو ولا ملګرو ډیر غشتنه وکړه چې دا بس دا بیا داس داس در پریکم تر غړا مډل پریکم څنګه ګور ته به مې د کېدل کله شل کم مې د کېدل کې ګور به ځان ګور به څنګه شپه زیس دی ګور سیل وکړه نو پاسه تاسو باندې کومه بالا ته به پېژ وونه شاګرد کار کاوه اځه غاټه اوخره سب چې لهونه کوي
نه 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 دکار ندی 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 نه چاس کی وای وای تنز وای کار ندی بر بسم الله شکر دی وصول پر زک تر چه زکو راچه گشنیز دی نه دا گشنیز گشنیز دروار ود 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 دا گشنیز بیا علی شکر دانو گشنیز بیا دو می سره دا کیر خیر او پی دا مات شو ما نه فقط پاک لاری لاری بیدامات به اشپزی تا نداری روز من اشپزی تا نداری روز بس سه نقاط خلق و دقیقه کارونه مشکل نیست او آقا تا دکنه اشپزی فنو که آقا تو اشپزی هایی دمگر اشپزی هایی دمگر اشپزی هایی دمگر اشپزی هایی دمگر سبکه خطو تو آقا شمیدن رو دا تر چیزدک تی پر دا کلک شی با دا غصی شیر اخیه دا گوره څونه جوړمې داخله ده دغه اشپزکه شوروا ته د غوند ور بیږي ته ګوره دا ګوره وڅ چې دا استاد چا مو دی دا ګوته په ونه نه ګوته په ونه زه ښه شم زه وګورم ته یې څه ښه کړم زه وګورم والا ته یې څه زه ګوره زنګونه دا د شپزکا د زوريات په اندازه اور لويږي ګرده مور اچو مور اچ ورک دا یو شاګر دی روبر دی کاری دا در استاد مختز غلی هغه غریب سره وانه دا کې ها ونی نه پکو او ود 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 مقصد مقصد من ګور مرچک ته زوريات په اندازه ور بیج مش خلج نه کې اوسه ترخه خرو دا څنګه شاګرد چې خراب مرچک راکې دغه نه درې مرچکه بس چې نه نه د باندې لرم نه دک بده دا ورا نه دک ور نه دک زړه په نه زړه په نه زړه راړول دا درې نه بجل لرم نه کړو تر خنه جوړ ورو دا خو زه زړه ته پار بل څه شورا چې بل څه شورا چې دا غوښ لږ طالب شنه کوم راونو ضرورت اړوند سپاتس سپاتس لا کول ما جان سپاتس سپاتس سفر واخه ولا سپاتس سفر واخه سفر واخه ورو سپاتس نن می روان نه سپان می روان خو دنن نو دخته در بعد سامان ورو سپان دا ته مم مورا چا مورا چا و درې چا و درې څه خو ما پاتیر شوربا بیر وا چا ورور د څه بکې شو په خیو را چا و شوربا بیر وا چا و دې کا و در ا په څل د خښه ده څه سونو دا نه نه په فال دا په دا سید علي شاګردانو ها امر کوا کوم کار وکم وره کینه واه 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 ما ترته نو زه به در ماتوم څکه او دا شګر به څپا اغه ور راکنه نو سيجه
سپین کبه چاړه پرې کړ ما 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 لا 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 هذا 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 شاوردان پټاټا پساتول نه میږي یا کاکا وسات ملګرو دا پنی اشپزیده مسخراچی اشپزیده سر دې خلاصو خوندور خوندور خوړ انچې کما ډال خوندور خوړه بکښ پخیر سر دې خلاص انچې کما انچې کما ډال دیواز پنځل استانیه پټاټې دې خود دې دې پر شوروا کې به دې چې څه بود نو دا نه پټه خاص باندې شریفي ساده پاره خرو چا شریفي ساده پاره شه یو دا نه بندې خاله ده پاره خرو انا غوزه به دایو دا نه پټاټا دې نه نه پټاټې د سالم احمد کا کو او دا او هغه نه دیرو او یا خپل خرو مې و پټاټا د ادم خان نه پاره خرو و پټاټا سلام احمد کا کو دا وایلو چې به ته دا غرو مې اند نه جبه خور تر په خور خور مې وایلو دې بس دامو ملګری دي دوستان مو دي الله دي آباد لري دا غرمان چې دي اخ رمضان والا دي خوشحال لري ډیر زیاته مننه ورسکو ماما د څه خوشاله دي خدای پاک مو خوشاله وره شته ټول عمر د پار ټول عمر د پار بسم الله الرحمن الرحیم وادیکا بسم الله الرحمن الرحیم وته وته پیاز لژنه کې د شملغونی سواو ملغونی انج مثلا نه ګرم سونه د غسوله اوس په نو له خیر سره بسم الله الرحمن الرحیم شاګردانو دا مثال یې شو تر به نه تر به نه هیڅ څکا باندې خلا بیا چې دا چرګ دا چرګ دا ساتل څه چې چې ټول سامان ثانیا په ثانیا ته دا غچره کې ما کوا دا بل کار نه کوي وو یار دې دې زما نه دې دې څه ته و انا او خراب شي ګوره خیر په کار دی دا ما مکو بالا بس اورورا دا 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 سیو دې شو دلم بونه کې پر شر سنیک پر چې چې دلم بونه دا بر شنه ولیا چې راځه هیڅ کار راکې نه راځه راغه ساته پر بز اشپزی د تکو دغه سلاتا د تو کنداري سلاتا به د تو نورمیان خلاص نه نه نو کله کله ریسته خالص سامان دا سامان رنجیک یو یو پیاز مره ور سم غونچار او ور او ته دلته کوښښ کوم ما به دلته ورته وځم واره تر
آپارین مادا چې ښه شاګردان دي ما ستل سید واسه ته خو بستا دکان دلته جره تک شی شو دا بای چې لمړی داس ګر سره یو ځای کې او لمړی ګ اکثر پرې ضرور اکثر دغه سامان څنګه دې پرې هغه دا نو چې پرې پرې دا ګوره ګر د کارونه چې پرې کړیم چې هغه امره تر اخس شي چې شروع اچوي ودا زړه دند دا شنه ته دا بل شاګرد پر کم اجازه کارونه وکي تکوال ته ګرد جسم کړی دی نو چې پرې شو ودا وو ورور او پاز بزدر پریو او غړې به تر پوسټ چیرنه او دا رومې دا غړې سره چې دا فاردا سیم دا خیر بلا سره تنور زګ زدر جوړ کم ګور موزیک یا ما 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 تکا یې مرګوره مرګور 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 لکه د مایا څخه سر نه پرې کړ پیاز یې ګرځ جوړل له سر نه ګرځ دن جوړل له دا غوړه راکا دا غوړه وګوره ګرځ شاده دن جوړ پانه نو د بوتل یې مخته پوهه مونږ دا غوړه ورته وو ما ورته غړې ساتیرو ما ته دا وګړه واړه ها ورته وو ما ته وګړه ما ته وګړه سلوک شهر دو بعد بخار تو را چون دی بعد بخار تو را چون بعد برو جان مخه خاطر تو برو جان دا شان تو را چون غنه مکو سرونه می گرو سره یو نا هغه مې غړې دغه بندر خنده وي او غنه مخنده ولا پش پزی کی چې مسخره نه نو کله خوان کی او منم او څه خوان کی پدامت پر کم چم خونه کوچ په خولي جګ نس ما ما دادم ما سي جزا خبرور بدرنګ مزه سپین کوم شي ونه بدرنګ ما دې بدر دیوانه بدرنګ ما دیوانه مزه سپین کوم ورو دیوانه بدرنګ چې دا خور شروع کړه به زه خود شروع کړم پیاز یو مې کو ساتل مې نه بلاش تطل بلاش رغلي دي سيدي بلاش تدا بي جوړه دا بدرنګ دغه شلون بوتر مې دوروره اځه غاډه د سپریټ یم دی دا دا څنګه کړو کړه دا څنګه ها ما کا ور واخ زه به کوم ما ولا یو بدر پیر فردا مال دا سره وډا پیسه بالا کم کا بدر پارک مستو غوړم هاته سره وډا نن دا غوي بدر ما یم بو وخت پاتې ما یم بو داس ما بنت بازار کې ورو تک یم بو وانه چې شوروا هلته نور لږ تک بټن کلا ایته چور چولې و سخت خو نه بسم الله تک یې ما ما ګوت په ونه بره ما نیپو ما ولاګه په سر په دغه خزو نیپو هم الا وا دا ورو ورو دروسه مين ورسه شپه وګورې ګان نور وا دروانس وا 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 سره کوم شو دې پرې کې دا وا دې ورور دا خو نه پرې کوم په کاسته زه که ګوته په پرې نه کې ورور هته ما دا سکلې په شوې یې ولا کوم پردالې پردالې مو مې لازم نه کیږي ورور Olha, bora para trancar os outros pincos. Isto não bota os pincos. Isto não chala lá. Para trancar, dá para trancar. Dá para trancar, dá para trancar. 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 یم بو ول تاور سره وور دي شش شتا سره وور دي دا غو څو غوري را وړو نو خپل غوري را وړو د لمبو ته څلور در په یو کور چړې دا نه وی پاو کنه مان نه غو پیټه دا بل بل ځای ملا شو پر و سره پر څک ساده بیا بل سره یو بوکشه دا جاته تو دا څه کړو
ما جانا غوش ولا شيء خير سرة. دا پیاز درمیان لږ نه کی ځان سره لکه خو سرکه سره غورما جوړو وی سره سرکړه شوروا سرکړه شوروا دا لمبو دي مرګورو دا لمبو دي مرګورو دا لمبو دي مرګورو لمبو شاګر دا ډیر ما دا ونه خو راځم لمبو دي مرګورو ځک پرک پرد مې ځک چې شو غوښ ورچو ور زده ولاړې دا لمبو دي مرګورو چاړه در څخه ده شره کار سره وکړه شاګرد بسم الله سلطه څنګه لګړ سوله ورو یا خارجي سلطه ده ها وګوره دا غږ بسم الله وو وخت نه دی تر هغه په لبو وسات چې ورسته بیا خرچو راکړه خوش بسم الله الرحمن الرحیم لا دا لمبو باندې مساله ولا دم مسلم ما پراچا و مال غفر واچا بسم الله الرحمن الرحیم سپینکای دی سپینکای نارے ماوا دا چا وا چول دا څنګه شاګرد دی دا خرجلم بغان راکا مصاله را خر دا در نه خودو پتا تا ورچوم دا هغه دا چا خبره دا کومه مساله دا میکس مساله ده لږ نه کې ورچو ده شوروا ده زوریات په نظر ده نیمه کچوغه لږ واخ درون هغه زار خیر ده دا دی به لږ نه کې جوړ یم بوم ګرځي خو بس دوه نه کې ورچو ډیر نه ورچو ها مالګه خنونه کې ډیر ورچو څنګه کار دی دا وروره ده سر ها نن کې بل ورواچو دا وګښنیز دا وګښنیز عمر چاخه ها شاګردانو ته مې چاته بس کړی دی ګټ څوره یو څوک به څو وای دا له سارس دا دا له دا سره تاسو څنګه کې دروست کړو شو خو به ویني اماده نه راټو وین از غله را صدقه یو انزور رو سمونیسه یو تخ به زوار کم مو مامي خوړلې و شو وبد ضرورت په اندازه مثلا یو ګلاس یو نیم ګلاس ورچو و ضرورت په اندازه ضرورت نو شوروا خو نه موږ یماده چاټ مصاله دې ضرورت په اندازه ورچو اته تم راو اماده مې یو نه را یو په طالبو مې ورواچو اول دا وره در ضرورت مې چیرې کړ دا سره ولړې فلا شټین کاش ورکه تراش ورکه هلا ضرورت په اندازه زلستانی جمع گرم زلستانی جمع گرم در زوریات پانده سا روی دوید مادی و روی جن اصد پانده سا جغشتی تن تبکشه زیاره لیمبو خورینو چنم اما در زوریات پانده سا چی تا دغت ناسم تا چنگ شاگر جه دغت ناسم اما ده ناسم بار کلا ما یک دیسا وای جه دغت ناسم بود از در مرگور سر اپلار و اقبال بکم بسم الله السلام علیکم مرگور شایست بخیر اسمیلت جور رو غست نن د جمعه مبارکه شپه ده درود شریف خو وس الله مسکن الله زموږ تاسو یو جانان لرو او موږ تاسو دغه امت یانو ماشه دا کدا غوانه نه لور سور وار دا ودان نه ده پار نشانی کی پر سر باندې شنجکی لري اوس ته پجام غوته پر سر شنجکی لري دا ده پار اوس بیا ګوره پاملا خرم دا ده پار اوه اوه پاملا خرم وره پاملا خرم خرب سره وته او دا ته د نیمه شي نه د نیمه ورواچه وله نه د نیمه که څو بسم الله الرحمن الرحیم شلون به لوکاس جوړی کی شاګردانو کمج ګوشک کمج اجی غاټه دې بوک شه نو دا څه کوي اجی غاټه پوستیک سره وخوري وره یم بوک شه دا ګرځي تو نه پن شاګرد مې لیدو غوډه نس مې نس مار دې صدر توه ما دا څه کوي وره دا څه کوي کر شانج واخ سلام
هتسكه هو دا زير ناس لك دي چي چي نه کړي ورته ګور اچھا خاصه بلانه دا ښه ګور دي د زورات په اندازه زورات په نو ملګرو د زورات په اندازه مو د خیر سره هغه صورت اله سر مور وتړي وس نو ګور ساته پاو کم نه بجیجه زورت پندزه وخت ورکه پاو کم نه بجیجه د زورت پندزه وخت پنځه بالا نه بجی منجه ګورو وس پاو کم د زورت پاو خندزه یعنی شل دی کې بعد ګورو سید سید ګیس لاس پسورتی اس کې چې نه کیجر په خیس د زورت پندزه ګورو راسی راسی کښینه د زورت پاو اندزه وخت ورکه ما جام به وګړی یاره څور تا وایه وس میسا سما ماټو درځاو ستاده غستاو او ستاده مره وکړه سالانه د دسکلې خلاص شوې از ما شپزی به لابنو صفات زبدا صفات صفات او و ول دان شړو د پر راباغ خو خاص دې ما ته راکا صفات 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 واخه دغه صفات صفات وکړه صفات ها ورو ته پکې راک ما جان په ټولن بل کار مدن ځخه د خدای بندر ضرورت په اندازه په اړوند باندې د مشت په چل کېږي نه دي ضرورت په اندازه ضرورت په اندازه او و مول ګورو د ضرورت په اندازه به خوریم ډیر به نه خوري او به نه خوري سفن ما د ضرورت په اندازه د ضرورت په اندازه مشت په چل نه دي تراسه تراسه کومارا تراسه السلام علیکم وعلیکم السلام مارو د غدی وخدای مارو شای په خیره مقصد ملګرو ما خو نو شخ خو نور شروع په خاطر ترتیب سامان کان در وشول نو دای تشته دلیو ته داس ماش په زیو ولې وروره د ماش په زیته ولې نه کښینې ماته د ستاش په زیته ډېر شایسته خانه کې وزه په دا خاطر نه خاصه در کېږي وروره په دا خاطر نه تک سلام چې د دې داسې ښه شایسته د غواک په دا خاطر ډېر مې خوښه ده ما خو سي تکړه د پرون چر جنه د ټول نو مو شته چې وروره زه د خاطر چې زه خپل شپه د دې دغه ټش په دې کې وځم کښنی در چا کار نه دی وروره و و دا څه دی لکه دې چې ما ښه تک شنه شپه کښنی شپه شانه شپه کړه غرش په کښنی شپه کې چاره شی غواړي زمې دي چې په غټه شپه کې خلونو لخي نایره نو دا ملګر ته به څاخته یار چې هر وخت دی پیغام ما تاسو دغه وکړل دا واده تندوري چرت پوخ کړ دوار سر کو واسه نورا ای دی واسه د پخلی دا ما په واده کې به پخو کو ودا ما ما په کوم وروشي سي خیر سلام وا سلام ژوند ما ما خو ما ما خو هغه چې شنبيات به ما چا در تو چې انا کې هغه ورته څکه وځي بیا ورولم ګوره ما چې ماما په واده کې بدی ته د شپږې غټه طریقه مر وشو سي او ماما خو دا رقم دې سره خلاص او په دغه خوشحالي کې د سیادة چا خبره ده سي بجلانګ ناشته به خپل کې په دا خاطر سره ما څه چې ته تل ته ما څه خبره کول ما پام بس ته وو السلام علیکم دوستان خو راځي کی جوړ روغ بیا ته ما سره خبر ګیلا نه کوي ما خلک کی ساده سړی دی او ساده سړی دی خدای ته ساده به رته بولي خدای دې د حلال رزق روزي در کی چې اری وبد د په دغه کی خدمت کړي الله دې یو په لکه یو په زره ورکي ما خلک کی ساده سړی دی ما سره خبر تاسو مش تاسو ګیلا نه کو او د ماما سره به دا فکر نه خدای غریب دی او د خدای بیچاره دی خدای غریب دی ټول عالم ولیدي چې در بدر دی د دې اله چې خدای پاک مسلمان وسات شو ورته خدای د حلال رزق روزي مرده د اله چې خدای پاک مسلمان وسات شو ملائکه په بدن سره رزق روزي درک چې هر چا به د وی افغاني کومک سره کړی خدای دې یو په لکه یو په سله ورک او سلام شاک قربان وسه ما د شپزی اړه باندې نه راتوره او د مینپال ډېر شایسته شپزی کوي او زما له ډېر خوشي او ډېر شایسته شپزی کوي
ولا بود نو بد خوان کی هم از خریه که نو شایستاش پیزه پرون چرب ندی خوره دی تا نو پرون شروع خو خو در ما توروره در پرون چرب نو خوری در اینو من خوش چو خوره در روره اغبا داشت کرده و صدر تو هم بچه نوری را پک کرده داشت یا یا علاج شاد که وروره کامرمین وروره ساس دیر منان نه خیر است سنا جان خونو تاس پین چی دیر شایسته نر لری خیر است سلام شاد که قربان شاه راضی ملګرو کښنی وک پکو بیرته راځو بسم الله الرحمن الرحیم ملګرو خدای مرا ولا د خیر بالا خونو د خیر سو بجیجه ټیک نیم سات مې ورته وکتل نیم سات مې د خیر ورته وکتل عوام عوام سره وتل یانجی کنداری شوروا به وګورو چې څه ترا ده شاګرد او را ساله غټ شاګرد ابل پن شاګرد څو آغا اله د سرخانه برابر گردای شاګرد د سمال کښیش ده ورور پاریز نه آغا غټ شاګرد سر خلاصه وا او سر به خلاص کو خیر ما از به زدر خلاص کو مشکل نشه بسم الله الرحمن لا اسد الاول نسوز نیا رسوز مال غراوی یا غدا ده ده تو درا بالا خوونس وا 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 خوندې دې خوندې وکي وين سبلا کار ته بو بسم الله الرحمن الرحیم وانا غوري بلبل هلا وانا غوري راو غوري راو دغه من پاسه بلاته د دروا وړه خواته څنګه دا خو ته خوانج پلا را خوانج غوري یا عوام نو ته تعریف کو ما ته را مال میز د پل نه من سیوی دا خو ما کید کړی دی وخت شل د کی کی بنځي وشت کی کی دغه سو بنځه د کی می ورته وکتل دا دغه ته چې مال د عوام اوای سره وځه ګوره دا یې شایسته راغله هلته ګوره خوندورې شوروا بالا ښه خوندورې پیلې خو جوړې کړه شو بمبه سر ډېر کړه ښه سلام بالا دغه ته غوښ سر ورخطا کړي صحیح بالا راځي د خیر ها وروره بسم الله الرحمن الرحیم ډوډۍ وای لږ نه ده ولې لږ ده شوروا ور سره خوري ها یا ډېر ده ته خوراس نشي ډوډۍ پر چیرې جلیل جان شتون بیا را بخ وروره او جلیل نو خلک شتون بیا یوه بسم الله الرحمن الرحیم نن ما شوروا او ګر څنګه په کړه ده ته خو شایسته شوروا لازم ما پیلا ده مېره دغه تاسو دا که تاسو نه سوبایو وروړي دغه پټیږي دا نه دی پرولې چې پرولې وروړه اوس مې نو هم وایم شي را وکړ وایم شي غوښه وی ګوره وایم مې نو به خل نه مې ای موږ غاټه دغه ته ما تعالی سره وګورو بل شي ستک چا چې لاس نه پرول موږ پرې وای خو بیا او نو لاس تاوان نه کی راو ماما خب خب خو بعد نس راو ماما بیا پرې عمر واخ یا راو ولکه به شي کې راو یا تاز تاز زړه ته تلر نس دایم نو پاسا اغه دو کې اگر سره وتلی جز نه خو خوش جن نه دا شي خو زنه پخو منو یا ودا پټاټا دغه کړ بیا ستاره لپاره پرم خدا اوس می کړو یا خوشبخت بل را ودا بسم الله الرحمن الرحیم تا ګوله او ستا ګوله د پټاټا پر دښت ما سات پټاټا پک چړاو کړ دا دا نه به دې کوم د خپل اغه د سس ته د از ما جغاټ شو د دینه دا دروازه غاټه غاټه دې دروازه دا حدیثه خو بخښي بل از موږ ملګرو اغه د چا خبره د سوتا کی ماډل کار وای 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 شو دا یا
دا غوښه تر واره دا غوښه زو ګورم ورور څنګه جی دا دوستان ته ښه راکم دا په یو څه نه تیوب په دا شوروا کې تیوب په واچ بسم الله دا دې شهر دلې زو نه نه تبالا علم بو ارک مایک سره ونیسه دا صدا او ویش ایسه سپلا ولما دا ماج به داخل غو دا غوښه نه دی ها دا است بسم الله دا وګوره ودی ما څنګه پسې سول و دا دا کله دا چې وته چې نه خپل وګوره دا بسم الله الرحمن الرحیم والمعنا بسم الله الرحمن الرحيم اي ولي ماذا بسم الله الرحمن الرحيم سوبر نستا وبتسبك شوروا شوروا وستا راك عامل فرقه عندك في الواتش ها لازم طبعا من قرن داوا كان داري شوروا كله دا خوشي ور من غزه دلي هم داش خوند ور فخيج يارانو خو بيقار وخلاص كي بس من افعل شو سر لايك كومنت او سبسكرايب كده خيره سر علامه وسپاري پر علامه سپاره ما ماما په خوشالي کې بس دا غدي د خيره سره دا چې سبا له خيره سره د ماما لپاره څه خدمت کو ته همکاري کو دا بیا سبا ګور بس د نن ورځ لپاره هم دوه دا ستاسو پر ځای باندې تشکر بسم الله الرحمن الرحیم لايك کومنت ما شاء الله موسى